او بس دا اخري فاينل یو وکي دي لګي تا ګوره لګي تي خيجي ايو زه دي بل شاري دا خط نرکا دا در اړه زور دومره نشته چې دې پکې خبرې وکي ها یار مسور ډېر ټیم د ویشنو په پکې دا وګي خرو درې کسانی خپل لوګي دي ماته ما ته وا سغیر مان را لې السلام علیکم ویلکم بیک ٹو انادر سپیشل ویلاگ ویلاگنگ کومنگ ډیر زمون ویلاگنگ ډیر کم کم راځي پته نشته سو سنا راستر او درک راغلی دي خو لیکن مون سره داسې کنټینوم نه جتا ستې چې کریټ کومنګ اپلوډ کی بلدا خبر چې فارم نه بیزی بل دې دوه نه زمون ویلاگنگ ډیر کم راځي نن ویلاگ چې کم دی دا د نورو ویلاگونو بالکل مختلف دی بالکل ډیفرنس دی موږ روان یو سوابې ته یا حسین ته هغه دې ښکلا بیوټي پټي مټي دا پټي مټي دا به ته ښایو او چې څه شی هلته کېږي نو به تاسو ته په هغه ځای اکټیویټي ښایو او چېرته هم مزه زمون سره اوسئ قدر مونو دا هو شپې دا دی 12 بجې دی بس خوب نه راتللو مې راشه دا وږي کزنز میرا وستل ځان سره مې راشه تاسو ماینده وږي را مات کوم دا دی پټی دی مو ز دا وږي غکو کټ کو نو ستره تاسو زما فیس نشي لږه چې کیمرا مخې ته کوم نو به لایټ اف کی سومره مات کړ یار پینز کوکا زل دی کنه ها زل دی به زل زل ډیر صحیح دی زل پینزل پینزل لس کا بیا درې کا سانی خپل لوګي دی ماته ما ته وا سغیر مان را لې په وته پته ولې دی خو راځي بس ته سو شو بس وګی مرا مات کړل پارٹی شارٹی کو مخکی او ګورا شپه ده او نیمه شپه ده او بس چې کله وګی شي او کلی کې نو بس دا مزه کوي بیا ها نه مخکی نور ویډیو کول نه ملایږي خادل تا وګو د پاره د ازه انستالو ان شاء الله دا وګي په خو بس ګوري نیمه شپه ده نو صبح ده ته وایي ازوان لګي دې لکه هو یاسینا یاسینا ته بګي وایي صبح کې وي مړه مې به کې سو وایي لګ لګ صبح کې وایي صبح کې وایي بس دا وګي په خو یو په خو دې او خرو وایي سر به مناو کو بیا به بس دا بوتل وسکو ته بګي سو وایي لکه دا شپې 12 بجې دي امنګي واغو ته ډېر لښي او دا وږي دا نه ماتو تاکوي او تاکوي اوسې په خو نو دا وږي دې خواږي دا وږي دې چا دي دا راته دا وږي خپل وږي دي الحمدلله دا غلا شي نه خرو او ما دې دار وږي مراولل په کې بس اوسې په خو کې بس دا وږي ان شاء الله دا په خو ګور تاسو ګورم ګور چې کوم پروسس سره دا تیاریږي دا خلک مازیګر کې مزه کوي خو هغه ویډیو زه چې کوم دی ډېر لیټ لاله ما ویډیو ما ونه کړله مسا چې کوم هم کړی دا په هغه باندې گزارو کوي دا ور ورکی دي کنه دا به ټول دی له دې څخه به کې دا وایي اوه کنه بس هم دی بس ته کنه یار نو موږ هم څنګه کې خوست بس دا ټول دی بس بس دا دوه په دغه باندې په هیږي پسې شي ټول لوګو ما دې انګار چې کوم دی ماړه شي چې نه کول به کې دا ورته تا ته چا تجربه اخه چا تجربه و توخه کنه یار دا دا ما کې ورکی دا یو سټ ټول یو سټ ټول دا دی بس تا ټول او لگا ورته ورته او لگا ولا نه دا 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 یو ګیسو یو خدام نه شي
اور ناري خلاله ولاغا ولاغا ورتا اور تا ولاغا ولاغا و شپیدا مزی ها تاسو من انجوای وکي په زما بڑا حرامي هو بیٹا بزا شان لايف انجوای دې له زما وند دي ا د یو ني مي ګنټې نه بعد هغه اور ولګي پسته دي به خروږي بګي دای پراتي دي نو بس دی الګ پکې ډېر مهنت وکړو الله دې له زې خير ورکي او الله دې او غټه خزه ورکي دی الګ پکې ډېر مهنت وکړو پبجی لري غټ پلیئر دي ته به کې سوي لګې غټ مهنت نه بعد دا به کې سن نو بس یو لس منټه کې به ان شاء الله دا پاخه شي به به ټیسټ کو به دا هم خو بس دا ټک ټک کیږي دا وګوري دا پکې وږي صحیح نه پاتې دي پکې بوتل هم پکې انجوای کوي دا پکې ته بوتل هم پکې دا ګور مې مور مې اسکو ا وا دا کته سس ګډانو خړو نو د په دور ټرافیک دی نن نبا ګورې تاسو خپلو اوس کوه په دې بوه یو فرما او ډرکه خو دا عاصم کوما خاطر به کیسه خدا نه نو به کیسه نو یار یا ولی دا غریب مزوت دی دا دراړه زور دوم نه نشته چې دې په کې خبرې وکي ها یار مسور ډېر ټیم دی دې ان شاء الله نور شوټینګ کیږي ته خو نور بس وګی تیار دی ان شاء الله اوس یې خو مونږ ډېر مزه هیدا نه ډېر مزه کی دمه مګ دمه دا پوختي نه وری تورکی نو نه سپین دی مګ دتی وبا تا نه مړه دتی وبا ولا بس تورې مګ دا دتی وبا سم دا دندا تی نه مو وبا سمړه ایو زه دی بل شاری دا خطر لرکا نو هڅو به نور دام دې لرګه دا تا دې لرګه کوم دا وګور ودی سې زمانہ ها فاینلی وګی تیار شول دا تاسو ګوري انده دې بالکل دا سیدی چی خبرې پکې نشته دې تیر کس پکې د مهنت وکړو سیکنډ پکې د مهنت وکړو ټول پکې وای وای دا بس هر یو سړی پکې خپل کنټریبیوشن وکړو پکې دا وګی خرو مزه دار ارګه دا په هول غره خني دا ما په هول دا ما په هو بس سیدا دا سیدا بوتل واچو تبن کې ته سټم خو نه یار خانه دانی دم خو نه یې هرا پاس دې شي کوي متا خرو به سلام علیکم خو وګي مونږ خو بس ختم شولو سیستم هم فاینل کو بس مونږ به ځنه هجرت کو نیم شپه دا هر سټه تور تیار ده بس دا آخری فائنل یو وکی دی لگی تا گورا لگی تی خیجی خواه بس دا دری کسانو دی دادوانو دیر محنت و کمون سرا کوشش یو کو تاسو آقا سٹرگل مو که تو وگیم پا حق لگ بس نیمش پدا او بس کلی تر آغیلی خوب نرات دلو مونگ را شدی دا سی انجوائی وکا نور پا کسی نوی خیلانا نمانا بس سو پکی وگی خوب بس پروگرام بس وشو بس کار ختم شو واپس کی روان زیتا بس انشاء الله نور لوڑی چکما دا او کی بیا کو سی سی ہٹی ہٹی ہٹی